ګرانو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د غزل شپې د غزل محفل سره زما ټول یاران ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دي. نن به تاسو د فلکناز مروت کوم چې د دې اثر فنکارانو کې لکه یو خپل حیثیت لري، خپل شناخت لري او د ځوانانو کې د غزل نماینده سندرغاړی دی، هغه به غزل وایي. نن به دی د خپل فن مظاهره کوي. نو یقینا چې کوم نور کسان ملګري دي دا هم د غزل مینوال دي. خو زه په دې نه وړاندې د فلکناز سره څو خبرې کول غواړم، څو تپوسونه ځینې کول غواړم، ځکه چې فلکناز هغه سندرغاړی دی چې هغه د غزل کله هم نوم اخیستلی کېږي، د غزل د سندرغاړي نو د فلکناز نوم هم د سړي په ذهن کې راځي. نو زه وړومبی د فلکناز صاحب نه تپوس کوم. فلکناز صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. وړومبی تپوس دا دی چې لکه مونږ که وګورو ناوران کې ډېر ښه سندرغاړي دي، خاص کر جنوبي اضلاع په سطح یا ټول خیبر پښتونخوا په سطح. ناورنګ د کلتور مرکز دی، هر دور کې مرکز پاتې شوی دی اوس هم. خو که موږ بل طرف ته وګورو نو د غزل سندرغاړي پکې ډېر کم وي، چې هغه ولسي سندرغاړي پکې زیات دي. چربات یې ویلې ده، ټپه یې ویلې ده، سندره ویلې ده، خو غزل ناوران کې ډېر کم ویلې شوی دی. تاسو دې طرف ته څنګه توجه وکړه، دې ته څنګه مو پام شو؟ لکه که موږ وګورو تاسو ډېر ښه غزل وایئ. بس چې خو غزل خو زه ښه نه وایم، خو الله مهرباني ده بس چې خلک خوښوي. او غزل خو زه هزار خبره درته وکړو، بچپن نه ماته غزل خوند راکوي. د اردو غزل به ما ډېر اورېدل خوښوم، باندې د مهدي صاحب د نورو مشر اورېدل. نو بس هغه نه متاثر یو، هغه شوق کوو داسې څه استادي لا تشک ما سره نشته، بهرحال خو کوشش کوو مطلب چې وایو خوند راکوي. تاسو لکه دمساز مروت ستاسو ولید صاحب خدای وبخي، هغه نه تاسو څه د هغه سره هم پاتې شوي یئ که د هغه د مرګ نه وروستو ستاسو دغه فن سره مینه راغله یا میدان ته راغله؟ باباجي خو مې بیخي نه غوښتل چې زه ګانه وکړم، هغه دا طبیعت نه و چې هغه ویل چې بس دا سلسله په ما باندې ختمه شي. بس موږ ته هغه رنګ پاتې و نه پاتې نه سو غزل بغیره. د هغه نه وروستو د دمساز صاحب د مرګ نه وروستو تاسو ته په لکه عوامو کې ډېره پذیرایي میلاو شوه، ډایرکټ راغلی محفل دغه باندې، مثال هغه خلکو ته ستاسو اواز ورسېدو، هغه کې ستاسو خپل څومره کردار و یا د دمساز صاحب نوم ستاسو سره تړلی و د ولید صاحب په توګه؟ ښې وجه وه که تاسو خپل ګوهر صاحب خبره داسې ده چې الحمدلله موږ خو داسې نمونه ترتیب ده لکه سړی چې سپایګیرت نه وکړي ډایرکټ ګیټۍ ورته ولګوي ځکه چې کور نه یو خبره میلاو وه موږ ته باباجي په وجې باندې بیا الحمدلله ما چې څومره شهرت الله تعالی راکړی د لږ ده یا ډېر ده په دې چې زه وایم چې دا پته نشته چې ما سړیتوب به ډېر وي که لږ کې به وي، دا پته ماته نشته، خو د باباجي وجه مې ده هغه په وجې باندې ماته الحمدلله خلک ډېر خو د باباجي نه په میراث چې موږ ته مطلب چې غټه تحفه چې کومه د میلاو ده، دا یو نام میلاو ده، یو عزت میلاو ده د باباجي. مینوالو تاسو د فلکناز صاحب خبرې واورېدې، خو اوس به د فلکناز صاحب نه غزل هم واورو. جی تاسو غزل هم؟ غزل د بنو سیمې د شاعر عزیز اوان صاحب غزل زه تاسو ته وړاندې کوم. عزیز اوان صاحب ناز هم دی زموږ سره محفل کې؟ جی موږ سره ناست دی، جانه پېچانه شخصیت هم دی. نو الله دې وکړي چې په تاسې باندې ښه ولګېږي. ما داسې څه په یو رنګ چې رنګولی ده هغه رنګ تاسو ته پیش کوو چې په تاسو باندې ښه ولګېږي.
कात हुनर वाड़ी जानान दीवारी जुन इंसानियत वाड़ी जहान दीवारी जमा कचा कोटा ब्यासासी पमा जमा कचा कोटा ब्यासासी पमा लहजत ज्याद नशी बारान दीवारी पलतर मंजल दे मजल लंडवी सारवान तवायम कारवान दीवारी गरुर जवाल लरी अंजाम ये बदवी दाद खाइस्त दकली खान दीवारी चल दे दमिने दकड़ी अरे बारदा दा अजीज अवान दीवारी तस्वुर की रविया दिश्वरायदा तस्वुर की रविया दिश्वरायदा उमुगने गमजान सरा गुसद स्वरायदा उमुगने गमजान सरा गुसद स्वरायदा तस्वुर की रविया देश्वरायदा तस्वुर की तस्वुर की रविया देश्वरायदा उमुगने गमजान सरा गुसद स्वरायदा उमुगने गमजान सरा गुसद स्वरायदा नशा स्वरायदा यार दम दोस्तरी गो बड़ा नशा स्वरायदा ओ मगने गमजान सरा सद स्वरायदा ओ मगने गमजान सरा सद स्वरायदा तस्वुर की रविया दे स्वरायदा तस्वुर की रविया दे स्वरायदा
پخوانی کلکوا د دیسورایا هغه پخوانی کلکوا د دیسورایا دا وګنې ګمزان سره غوسه دیسورایا وګنې ګمزان سره غوسه دیسورایا په تصور کې رویه دیسورایا یا عزیزا یو ټپ دې سورایا